باجوا صاحب السلام علیکم سلام دا باد غرض دار چې دا ویډیو زما وګورئ نو زما سید بریشا بچا نوم دی نو مانې رایم ما دا به پورن اطلاع راکې پورن په بارډر چې دغه جیازونه راوښتو زما پوچ کم دی و زه ورته خپل کور خیم دی زما په کور غاړه خالي راشي تاسو ته دا په کار دی چې دغه جیاز راوړي چې مین پیسار نه شئ او مال تاسو ری په خدای تعالی قسم چې مال خبر راکې چې ولی شابه چې منوم نه پلار می کریم جان دی نه باندې رای ما او چټ پټ ما ته بسوا جواب کوي زه تیار يم 24 غنټي کو سر راته اطلاع کړ دا زما په ځا کې ډوډای لا هغه ډوډای مې پرې زما من ما نه دی سره دا هډی را غلطه خبره ده چې موږ ای تعریف یې سر کته کوم بس بیر نو کوم ته مينت کوو ویا تو کله چې تاسو جوړ کړی دال سره پاره جوړ کړی دا پوښ وی لازم ان تاخر په خدای ته علاقه سم چې مال به اطلاع راکوي زه تیار يم 24 غنټې هغه جیازونه راوړي په موږ باندې بمبارای کوي کشمیر دې موږ تباہ کو زنانه بي عزت کړی پوښ وی دا خوري غلطه خبره لا په بارډر راوړي په موږ امریکا ته تاسو ته ځي نه شي دی بارډر ته ما بول یا می دی یو لا کنه ته خو یو واځي ما ته چې دې زما نه لړشي ته بس او دا غوړر دې له تو په ولا کافر دې من مسلمانان یو من به کافر ته سر نه کته کوم درې سو مسلمانانو اساري به دنیا په پروا او ټولې پتا کړو نه ته ګوره سره مسلمانان دي بس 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 یارم خو 24 غنټي